بحیثیت د یو پولیس افسر راته مو وایه د یو پلار په حیث راته ده ووایه ستاسو احساس پسې الله دې داسې چرته هم نه کوي لکه چې دا د کم کړي دي یو به غورځوي بیا به بل غورځوي بیا به بل درېیم به ورته بابا وایي صاحبه ناصره ته خفه نه شي خو سخت زیات ظلم ډېر زیاتې رانه شوی بس ډېر شوی بس مونږ سره ډېره ګرانه کړه ستا د وجې به دا پلاران څه وایي د خپلو بچو ته دا بچي به د پلارانو ته ګوري چې دا سم یو بابا کیدی شي الله دې ستا په شان پلار په دې دنیا نه را پیدا کوي ښه دی بس دا بچي مړ نو خو زه مړ خو بچي مړ خو نو دا تو نړه دی څنګه سختې څنګه بچي غورځوي سړی زه خو نه پوهېږم کانجې ډک وشوی نه سخته غلطي رانه شوې سخت زیاتې رانه شوې څنګه در روان دي دومره بس الله تعالی ذهن راته شیطان بس اوټ کړم پوه نه شم بچي څه وایي خلک په زیارتونو غواړي خلک په علاجونو باندې بس ما ته الله راکړي خو الله بچو قدر رسونو بس د دې والد صاحب سره ما انټرویو کړو تاسو به کتلی هم وي هغه وایي دا نوسي ما راغټ کړل ما ولې غوا ساتلې وه وایي چې راته وایي چې زه خپل هم خورم په دې بچو یم لګوم د ده د کوم بچی مړ دی که نه جي نو هغه کپ ګټلو او 3 نمبر پوزیشن اخیستی و هغه ماشوم او جي هغه نیکه او ډېر خوشحاله و جي ډېر خوشحاله موږ ته راایستې وه کپ نو دونه قابل ماشوم چې دی نه او پلار یې وژني بس پلار یې وژني پلار به خدای ظالم کوي نه نو بس ما خو تا ته کاته اوسې وه نو پلار به چا ته ګوري خو پلار ته به وایي بالکل جی یو مور وه دغه رشته م وه مور او پلار ته وایي نور به چا ته وایي چې پلار ورسره داسې کار کوي نو بس ګیله ده چا نه نه چا نه ګیله نه شي ډېره مهرباني انور صاحب څه ویل غواړي نه جی بس مو خو تو خلاف فیار کړی ان شاء الله عدالت پیش کو ان سزا بولندلو ان شاء الله کوشش وکړو سزا وته ملو شي ډېره مهرباني ستاسو ټولو هم دا ټول پلاران دي ټولو سره بچي دي دته چې ګورم پړ مې سم څه چل کېږي د دنیا بس سزایي د دنیا بس سزایي د هر اساس سزا شوه د هر اساس سزا شوه په نورو ملکونو کې د ماشومانو خلاف چې چېرته جرایم داسې کېږي یا چېرته تشدد کېږي چورلټ سزا ده ما سوای د پاکستان نه الله تعالی دې زموږ په حال باندې رحم وکړي زه په دې څه ویلی نه شم الله دې بس تا سره انصاف وکړي بوځئ سر د محرومو تند د شونډو ودانی تختوي از غن حالات د ژوند د مخنا اننګي تختوي مونږه او د بچ دهغو په اسرا پرېخدي څوک چې د ویښې مور د غېږې نه بچي تختوي زمونږ د کلي د ځان خوښو څو سړو په سلا ښځې راځي زمونږ د کلي نه سړي تختوي